او په ترغیب و ترهیب جل نمبر 1 صفر 135 او په مسند احمد جل نمبر 3 صفه 21 کې او په عمل یوم و لیلہ د ابن سنی جل نمبر 1 صفه نمبر 30 او په سنن ابن ماجه کتاب المساجد والجماعات جل نمبر 1 صفه 256 کې دا حدیث مبارک را نقل کړي. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ دا حدیث مبارک راوی عن ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ روایت دے فرمائی چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی دی چې من خرج من بیته الی الصلاۃ چې څوک د منځ په اراده سره د کور نه وځي وقال اللهم اني اسالك بحق السائلين عليك وبحق ممشاي هذا او دا دعا وغاړي چې اے الله زتان استاد سائلینو په وسیله سره سوال کوم او د دې قدمونو په وسیله سره فاني لم اخرج اشرا ولا بطرا ولا رياء ولا سمعه بے شک از ندکم بدکار طرف تروان شویم نر تکبر او غرور سرا ندریا او خودبینے سرا او ندکم یو دنیاوی شہرت پا خاطر راوتیم و خرج تو اتقاء سختکا و ابتغاء مردواتکا الہ العالمین زستا د نازګی نه د بچکی دو د پاره او استاد رضا د حاصل ور د پاره راوته يم ته کور نه منځ د پاره راوته د دوه ولوستا فاسالوکا ان تعیزنی من النار وان تغفر لی ذنوبی انه لا یغفر الذنوب الا انت دا دعاو کی د تانه سوال کوم چې ماره دوزخ د اور نه بچ کا زما ګناهونه وبخا ځکه چې تانه بغیر بل څوک د ګناهونو بخلو والا نشتا مگر ته نبی کریم علیه الصلاۃ والتسلیم مبارک فرمای اقبل الله علیه بوجهه الله جل جلاله په خپل شان لایق سره د دې طرف ته متوجی شي واستغفر له 70000 ملك او یا ذره فرشتي چې د لپاره د مغفرت دعاګانې د الله په حضور کې غواړي او یا ذره ملائک حضرت خپل نه یو څو کلمې د دعا وتی او هغه قدمونه چې دی الله ته پیش ک په خاطر وسیله او ګوري الله په دې باندې سمره مې ربانی د بنده سره فرمایي چې یو خو په خپل شان لایق سره د دې طرف ته متوجی شي او بل دا نه چې اویا زره ملایکې د لپاره د مغفرت دعا وغواړي دغه دعا به بیا څنګه راځي الله تعالی جل جلاله چې دې په دې بنده باندې ډیر مهربانه اس پدیزی کی درس عمل معزز لگ فکر چی دمون دا پار دا اچت شوق دمون دا شان و برکت دے نو دا اودس بسمر عظیم برکت وی دا رکو دا سجود بسمر بی برکت وی دا قیام و تلاوت بسمر بی برکت وی د حمد باری تعالی او د حضور علی السلام د نعت شریف او د درود سلام بس تمر وی برکات الله تعالی جل جلاله دې مونږ لا د پنځه وخت د منز په جمع سره د کول سعادت او همت را نصیب نمبر 5 په زنګل کې د الله د بندګانو مدد په مسند ابو یعلا جل نمبر 9 صفه 177
په مسند الفردوس د دی لمی جل نمبر 1 صفه 330 کې په مصنف ابن ابي شيبه جل نمبر 6 صفه 103 کې او په موجم کبیر د تبرانی جل نمبر 10 صفه 217 کې دا حدیث مبارک را نقل کړي چې حضرت عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ د دې حدیث مبارک راوي عن عبد الله بن مسعود رضی الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا فلتت دابه احدكم بارض فلاتن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی چې تاسو کې د کوم یو کس ورلی په ځنګل او بیابان کې ورکشي نو دې کس لا پکا دي چې داسې आवाज وکي چې فل ينادي دې دې आवाज وکي یا عباد الله احبسوا علیا یا عباد الله احبسوا علیا دا आवाज دیو چې دا الله بندگانو زما سورلی راونی سي اذا الله بندگان زما سور لے راو نسی خوشی زنگل دے خوشی بیابان اس سو کم نشتا سور لے تیو رکا شوا داباو رکا شوا زڑ دی اخوا دی خوا کینا دا اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی او ددری گی آواز دیو کی یا عباد اللہ احبسو علیا یا عباد اللہ احبسو علیا اې دا الله بندګانو زما سور لې راونی سي اې دا الله بندګانو زما سور لې راونی سي فإِنَّ لِلَّهِ فِي الْأَرْضِ حَاضِرًا بشک دا الله ډېر بندګان په د غزمه کې داسې دي چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمای چې سيحبسه علیکم اغيب استاسو دا سور لې راونی سي غیب تاسو له سوړلای راونی سي تاسو صرف आवाज وکي دا الله داسې بندگان په دې ځنګل کې پاتې کیږي چې تاسو نوی نوی وخت تاسو سره مدد کوي په خبره ورسې سبحان الله تاسو نوی نوی تاسو سره مدد کوي اوس دا ځان نه خبرې نه دا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې د حدیث مستند کتابونو نه نقل کړي او مہرونه په بازار کې جوړیږي دا کفر او دا شرک مہرونه دی ټاپی دی لګی الله دې موږ تاسو محفوظ وسات امين نمبر 6 دا الله کریم خاص بندگان د خلکو حاجتونه پورا کوي دا ابن عساکر تاریخی مدینه او دمشق جل نمبر 45 صفه نمبر 5 دا ابو نعیم په حلیۃ الاولیاء جل نمبر 3 صفحه 225 او موجم کبیر تبرانی جل نمبر 12 صفحه 358 او په مجمع زوید ده سمی جل نمبر 8 صفحه 192 کې دا حدیث مبارک را نقل کړي وفي رواية ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ده حضرت عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما روایت دے چې جناب رسول الله صلى الله عليه واله وسلم مبارک فرمایلی دي ان لله خلقا خلقهم لحوائج الناس یقینا دا الله سے خاص بندگان دا شری چې الله تعالی د مخلوق د حاجتونو پوره کول د پاره خاص کړی دی د مخلوق د حاجتونو د پوره کول د پاره خاص کړی دی داسې بندگان تفزع الناس الیهم فی حوائجهم اولئک الامنون من عذاب الله نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای خلق د غبراحت په حالت کې اغوی ل خپل حاجتونه راوړي او دوی دا غوی حاجتونه پوره کوي او دا الله پاک د خاص بندگان دا الله د عذاب نه په امان کی دي اوس مطلب داري په تکلیف کې مبتلا دي نو دا الله غ بندگان له راضي حاجتونه ولا راوړي اوس بده وی دا خو شرک دی دا الله محبوب فرمایي خلق له راضي حاجتونه راوړي دی وته شرک
اوس دا پکه مخله دا خبرې دی یہ مور مسور کا دال. نمبر سات پا استعانت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سره دا صحابی مبارک دا لاس دانا جوڑا شو. سبحان اللہ زمنگ پلاس دانا روخی جی زر ڈاکٹر لمنڈ کو اپریشن ور لو کی مرہم را کی گولے را کی شربت را کی ڈرپ روخی جی حکیم للاڑ شو دوائی را کی دا صحابی مبارک پلاس باندې دانا جوڑا شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لرائے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ تاریخ کبیر جل نمبر چار کی او صفحہ 250 ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ الاصابہ فی تمیز الصحابہ جل نمبر 3 صفحہ 331 طبرانی پا معجم کبیر جل نمبر 7 صفحہ 306 دا ابن عبدالبر پا الاستعاب جل نمبر 2 صفحہ 697 کی دا روایت را نقل کرے چہ حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا خپل والد صاحب نے روایت کی. اگا فرمائی دا عبد الرحمن والد سے فرمائی چہ زما پلاس بانی یو دانا راخہ تلیوا زما پلاس بانی یو دانا راخہ تلیوا زد حضور صلی اللہ علیہ وسلم پا خدمت اقدس کے حاضر شم ما ورت عرض کو چی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی دانے خما لڑی تکلیف را کرے دا دی وجنا زد توری نیولونا او دا سورلے دا قابو کولونا معذوریم زد لاس بانے توری نشم نیوے دمر سخت تکلیف دے مات او زخ پل سورلے واگا پا دی بانے نشم نیوے سورلی نشم قابو کولی. نو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ما تو فرمیل چی ما ترانیز دیشا دیو تو نویل چی اسپتال تا ڈاکٹر للاش ورطیو چی ما ترانیز دیش نو زرانیز دیشم بیو فرمیل لاس کلاو کر ما لاس کلاو بیو فرمیل موٹے بن کا ما موٹے بن کا بیو فرمیل ما ترانیز دیشا نزنور ہم رانیز دیشم بیو فرمیل موٹے کلاو کا ما موٹے کلاو کا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دیکھ گوریم نٹیم تک نچ پا نماتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی رانز دیشا زنور ہم رانز دیش بیو فرمائل موٹے کلاو کا ما موٹے کلاو. نو حضور صلی اللہ علیہ وسلم زما پلاس باندی پک اوہ دخلی مبارکی پکی زما پلاس باندی اوہ او بیاد آغین پس سوک ثم وضع يده على السلعه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیا زما پا دانے باندې خپل لاس مبارک راخ فما زال يطحنها بكفه حتى رفع عنها وما ارى اثرها. دے مبارک فرمائی چې خپل لاس مبارک زما پا دانہ باندې کی خود او بیا خپل د لاس مبارک په تلی مبارک سره مسلسل اغا زی اومګ داسې وی مګ غ دما دانا اغا دانې اومګ له په لاس مبارک سره تر دې پوری چې د مبارک په لاس مبارک پورته کو نو ما ته د اغه دانې نوم او نشان هم په نظر را نغې. بس په سکندونو کې د نبی علی سلام لاس مبارک خپل
او خپل تلی مبارک سره دانا مگل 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 چې لاس مبارک پور تک نه دانا و نه داغی نم نشان. دیوی دانے خو اللہ جوڑائی منگوائی دا وسیلہ دا دا نبی کریم علیہ السلام جوڑا کا اللہ والا طاقت ورکڑے دے جوڑائی اللہ خود نبی علیہ السلام دا لاس پا براکت جوڑائی پا خبر رسید دا دا صحابی مبارک وینا دا نمبر اٹھ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا وسیلے دا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ باران طلب کئی دا آخری خبر دا پدے درس او پدے با انشاءاللہ بل درس بیا دوبارہ کی گی را روان دوے مئیسا اب ہم پدے موضوع باندے وی پا کتاب فضائل صحابہ باب ذکر العباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہما جل نمبر 3 صفحہ 1360 اور امام بیہقی پا سنن کبرا جل نمبر 3 صفحہ 352 اور پا بخاری شریف کتاب الاستسقاء جل نمبر 1 صفحہ 342 اور پا صحیح ابن حبان جل نمبر 7 صفحہ 110 کے دا روایت را نقل کرے عن انس رضی اللہ عنہ ان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی فرمائی چہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ چہو کان اذا قحتو استسقى بالعباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہما کلبم چہ قحط راغے باران بن کید نو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بد حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ سرا یعنی پا وسیلے سر دا باران دا پار دعا غختلا او حضرت عباس رضی اللہ عنہ بے راوستو دے بے ادراو او بیا بے دا سیو فرمائل چی فقال اللہم انا کننا نتوسل الیک بنبینا فتسقینا یا اللہ منگ با دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذات با برکات تا تا وسیلہ کولو تا با منگ باندی باران ورولو و انا نتوسل الیک بعم نبینا فسقینا اس چدے منگ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کاکا جان مبارک حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ستا پا بارگاہ کی وسیلہ کی پیشکو فسقینا پا منگ بانے باران وروا قال فیسقونا نو پا دوی با باران ورولیشو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے پا وسیلہ کی اللہ تا پیشکو دد پا وسیلہ بے اللہ نا دا باران دعا غستا دیکھیے نقطہ دا دام ان شاء اللہ بل درس کی بیا پہ ابتدا کے تاس تو بیانوم اللہ دِ منگ و تاثل زندگی را کی او دا سمر خبر چوشوی دا قرآن یتن و حادث د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و خلی خلی واقعات پر دلیل کی پیشو ہم پدی خبر باندھے چیرا پ بندیگان دا مولا جل جلالہ کی سب بندیگان داسی دنور بندیگان و مدد کا ولی شی او دغه چې خلق شتره چې خلق حاجتونه غی لوړی دا غی حاجتونه پوره کیږي هم په دنیا کې هم په آخرت کې الله تعالی جل جلاله په دې مسلک او په دې عقیده موږ له استقامت راکی د غلط و عقاید نه د غلط و خلق او د ناس پاس نه الله تعالی موږ محفوظ ساتي او ما علی الا البلاغ المبین درود شریف په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې وای اللهم صل علی سیدنا